په خوست کې د پاسپورټ د ویش لړۍ له پلازمېنې کابل څخه د راغلي پلاوي له لوري پرانستل شوه. د کورنیو چارو وزارت د عامه اړیکو د لوی ریاست مسؤل عبدالحکیم حمدي وایي په ورځ کې به په اوسط ډول تر 200 پورې پاسپورټونه ویشل کیږي، خو دا پروسه به په راتلونکي کې لا پسې ګړندی او زیات شمېر نورو ته به هم ورکول کیږي. د نورو مشرانو په هدایت باندې دا حکم وسو دا 2-3-4-5 ورځې مخکې چې باید د خلکو د سهولت لپاره موږ په افغانستان په ډیرو ولایاتو په سمتونو کې هغه خلاص کو پاسپورټ نور ادارې خلاصې کو ترڅو په کابل مرکز کې چې خلکو ته څومره رس تکلیف دا په تلو راتلو کې هغه حل کو. نو دې بنا باندې دا فیصلې تعمیل په خاطر باندې زه نن دلته په خوست کې تاسو سره موجود یم او دغه تاسو ولیدل چې دغه د پاسپورټ اداره نن رسماً دوباره فیل شو او دوباره به انشاءالله په هغو اصولو په قوانینو باندې کار پیل کوي لکه څنګه چې پاسپورټ د ادارې له خوا نه تعیین شوي او ټاکل شوي دي. هممهال خوست امنیه قمندان مولوي محبوب شاکنیت له مراجعینو وغوښتل چې د ګڼې ګوڼې مخنیوی وکړي. په خبره یې د پاسپورټونو مرکزي اداره په لکونو جلدونه پاسپورټونه لري چې ټولو غوښتونکو ته به په وخت ورسیږي. موږ دا کوشش کوو چې د خوست څومره هغه اړتیاوې دي د دغه ریاست مربوطه موږ یې د سره نږدې نه شریکې کړلې. انشاءالله هغه اړتیاوې به موږ تر پوره کوي. آینده کې چې کومې اړتیاوې موږ د دغه پاسپورټ ریاست دپاره لرو هغه به هم موږ د وزارت سره او د دغه مولوي صاحب محترم سره شریکوو. دغه په ضمن کې موږ د خپلو خوست میشتو ولسونو نه دا غوښتنه ده او دا متمنه ده چې انشاءالله هر چا ته په خپل وخت پاسپورټ رسیږي، دغه ضرورت بې رفع کېږي. خو تاسې به همکاري وکړئ چې په دغه ورځو کې تاسې ډېره ګڼه ګوڼه جوړه نه کړئ. د ډول ده چې تر دې وړاندې مراجعین یوازې په پلازمېنه کابل کې په دې توانېدلی شول چې اړوند پاسپورټونه ترلاسه کړي، خو په دې وروستیو کې کندهار، ننګرهار، هرات، مزار شریف، خوست او پکتیا ولایتونو کې هم عملاً د پاسپورټونو د ویش لړۍ پیل شوه چې په خپل وار سره دا چاره د خلکو له هرکلي سره هم مخ شوې ده.